دغه دخمنی چې د لغمان ولایت پورې اړوند د لنګار ولسوالۍ د سنگردری اوسیدونکو حاجی خیالی ګل او محمد داود کورنیو ترمنځ د ولسو کلونو راهیسې دوام درلود. د دواړو کورنیو نږدې 15 تنه شهیدان او شاوخوا 8 تنه ټپیان شوي وو چې نن د یو شمېر قومي مشرانو او دیني علما کرامو په منځګړیتوب په دوستي بدله شوه. تصمیم ونیو چې دغه مشکلاتونه د خلک راوباسو دا موضوع ور حل کړو. دې لپاره مو علما کرام او مشران قومي انتخاب کړل. د هغوی په هڅو باندې الحمدلله نن شاهدان یو چې په یو ټکر سره کېناستلو د مشکلاتونه دوی الله حل کړل او دوی ملاسر غاړه کړل. که چېرته زیاتی کېږي نو لازمن طبعاً چې دا زموږ دین دې ته یو لاره ښودلې ده چې کوم تیری والا ده هغه نه به مکمل د مخکې او د وروسته مکمل جزا ورته ورکړو. بل لور ته د دواړو کورنیو غړو د اسلامي امارت له مسؤلینو او د جرګې له غړو څخه د مننې په خوا کې ډاډ څرګند کړ چې د جرګې پریکړې ته به پوره درناوی کوي او له دې نه وروسته به د ورونو په څیر ژوند کوي. انشاءالله تیری خو طبعا دا خو یو ستونزې دي راغلې وې او بیا به نه تکراري ځکه هغه ستړیا او تکلیفونه چې موږ تاسو افغانستان کې څلوېښت کاله کې لیدلي دي هغه هېڅ نه هېرېدونکي دي. دا موږ ته دوباره ژوند راوبخه. موږ حاجي صاحب نه او کورنۍ نه یو جان مننه کوو چې دغه اوولس کلنه بدي بېرته په موږ سره په روحي بدله کړله.